غر لمن کې شپون کې آش پیلې غږوا را لمنه کې شپون کیا شپېلې غغوا زما ساده ساده لالیا شپېلې غغوا زما د غرونو خلک خوخ دي نه کبر جن دي نه لوزونه ماتوینه جی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو قدرمنو کتونکو امید لرم د خپل رب نه چې تاسو ټول برابر ټیک ټاک روغ جوړ او خوشاله به قدرمنو کتونکو زه حسن زار ما او پروګرام دې د نن میلما او هغه هم پننداره باندې لکه څنګه چې تاسو پته ده په دې پروګرام کې وی زموږ سره یو میلما او نن هم موږ راغلی یو په دغه غرونو باندې غرونه مکراس کړی دي او دغه خپل میلما خواله راغلی یو ما سره موجود دی په دغه پروګرام کې حضرت افغان صاحب نن دغه سره خبرې کوو د په ژوند باندې د په دغه غرونو کې ژوند څنګه تیروي ځکه چې د شپونتي کومه ژوندګي ده یقینا هغه ډیره زیاته ګرانه وي د حقیقت وجه دا ده چې دغه ژوندګي ټوله په غرونو کې وي کله یو خامنډې کله بل خامنډې حضرت افغان صاحب په دغه خپل پروګرام کې د تډیر ځت حل کړي او ستړي مشي وي ډیره مننه حسن زار لال استاد او استاد د ننداره ټي وي چینل او استاد د خواري او د مخنه چې د دنګو دنګو غرونو ته د چتو چتو غرونو ته مونږ تراله مونږ استاد ډیره شکریا ادا کوم حضرت افغان دار ته وای چې عمر دې سمره عمر میں کچھ کم دے حسن زار لالا تقریباً جدا 24-25 سال عمر میں نہیں داسے تقریباً لگ بھگ زیت و کم کا نا او بس دغه عمر دے دار تو وای چې تعلق د کمز سره لره زما تعلق کچھ کم دے دا د ډیسټریکټ مومن تحصیل یا کغون سره دے او مونږ چې کم دے بیسیکلی اوسیدون کې مونږ افغانان یو کنه نو په افغانستان کې چې کم دے ز کارواله مده کامې سره زمونږ تعلق دی خو آیا دادا چې زمونږ پیدایش دلته شوی دی زمونږ مشران راغلی کوم اغه کتا است په ځیخن کې راځي یا بنه راځي خلک زمونږ د مشران نو ما ورېدل چې روس کله به ارغل په افغانستان کړي په 1980 کې په هغه کې زمونږ مشران راغلي د زمونږ پیدایښت لکه دلته شوی دی لکه دا وزوی مې چې مونږ اوس دی وخت چې کم دی د پاکستان اوسیدونکو صحیح صحیح تعلیم مالی مو کړی دی تعلیم مې کړی دی او د دکشان ته مې کړی دی پنځم شپږم پورې مې تعلیم کړی دی ها دا راته وایي په دې غرونو کې چې دا کم ژوند تاسو تیروي د دې په باره کې زمونږ د مینوال ته وایي چې دا ژوندۍ آسان ده او ګران نو په غرونو کې خو زندگی چې کم دی دا ډېره سخته ده اسان نه لا ګوره لکه موږ چې کم دی شپون کې نیو کنه او مالونه ساتو نو د غرونو عمر خو داسې دی چې ګوره دلته تکلیفې ډاکټر تکلیفې د جمعات هغه سي نه سکول هغه سي نه نو زمونږ سکه زمونږ ماشومان ته هم تکلیفې زمونږ لکه د څومره خاندان چې کم دی غوټولو ته یو تکلیف شته دی دا راته وایي چې دا کومه پیشه مطلب دا ګډي بيزي سرول دا د کم وخت نه را روان دي دا دا غړي بزي ساتل چې کوم دي دا زمنګ د نیکونو د سیټه چې کوم دي دا و شروع دي کړه او دا سلسله بس دا یو بزنس هم دی یو کاروبار هم زمنګ د پاره ته کنه دا د دینه سمرا مدان چې کوم دي زمنګ د کور سرمایه چې سم دا کړه وړه اټول زمنګ دا د چیلو نه دي بس دا چیلې مطلب ساتو او چې دا بچی کله وځي غوي نو هغه به غټ شي او هغه به مونږ خرڅونو د دینه چې کوم دي ټول زمنګ غټا وټه ده کلم منګه د چا سره کینو د حغی د روزګار حواله سره دا غوینه پښتنه او هغه په کې ډیر ځت تنګ دي نو تاسو به خپل روزګار کې تنګ یې کنه ځکه چې تاسو ټوله ژوندۍ په دې خلونو نه دا سه تنګ نه وي وسان لا خو بس دا چې تکلیف لګي کنه لکه د غرونو ژوندۍ لکه څنګه چې تما وړاندې نه ویل چې سخت دی او نور شکر دی په خپل کاروبار کې خوشاله یو ځکه چې دا د سکا د جډر دغه کار دی حلال کار دی هغه ځکه چې زمونږ نبی علیہ السلام چې لای ساتلی دي مالونه ساتلی دي بل په دې کې چې کم دی داسې ملاوت نشته دی دروغ نشته دی اوس مطلب یو چیلې د کوزی منډی ته بوزم کنه نو هلته زه سپا خبر وکم چې زما دا چیلې د په دې ریټ رو راخلې واخلې کني مې اخلا په دې کې لکه دوکا او پراډ نشته دی او که تاسو سوچو کې دا نور څومره کاروبارونه چې کم دی نو دوی کې اکثر ملاوتي کاروبار کې دروغي قسم خوری پکې زیاتې کنه نو په دې شیزونو کې هغه څه نشته دی صحیح صحیح سحر چې روزي د غغرونو ته ماته پته ده چې دا یو یوازې غونته کې ژوندۍ دا ډېر زیاته ګرانه هم ده نو ما خام سټم زي مطلب کوړه سار چې مونږ راوځو نو تقریبا د 7:30-8 بجې راوځو او ما خام بنګونه چې وښې نو مونږ به کوړه ځو ها دغه سارو کې لکه تاسو کوم سروي ساتي د کې څه ګټه شته او کنه نو ګټه خو پکې شته دی او کو ګټه نه نو مونږ به ولي ساتل کنه نو ګټه خو پکې خامہ خا لازم شته دی او زمونږ والد صاحب خبره کوي و چې یاره د ساروی نقصان څه شي دی هغه دغه دی چې یاره د دې مرګ نقصان چې کوم دی دا نقصان دی کنه او نور به دې کې خوشو کړ دی ګټه وټه شته دی او مطلب ما خو تاسو ته چې مطلب یو چیلې یو بچی وزي ګو یو هغه پیدا شي نو هغه چې غټ شي نو مطلب دا غي اپای و غیره دغه هم او پم چې کوم دی ګټه دی ماستم ګټه دی دا ټول ارس زمونږ د کورې کنه لکه مونږ
سچی پیدا شو ما تر نن ورځ پورې کم دی بازار پې نه دی راوړي ماسته مې نه دی راوړي زمون خپل د مالونو پې دی نو خپل کور کې استعمال او تر دې پورې چې نور گاونډیانو ته امر کوم ملګرو ته هم چې کم د شملې ماسته ورکو ها چاره ته وی دا شپېلې مغه ګډې رخکولې او شپېلې هم غاګو لکه غار دی کنه او بخار کې انسان نیواز ناس لازم یا به شپېلې غاګیا یا به ټافاکیا یا به کم دی یا قربان کیا کرن خما خلازم سو خوبا کیا پیش نو دغه شپېلې څنګه زمونږ مینوال یا کتون کی کتلش اور دلش نو ولې نشي اور د شپېلې خدا هو لکه زمونږ لګا غونته کی مونته وره ټیک دا وابه ورم کما سندره براته پکې په دغه شپېلې کې دنه دنه چې مونته پته ولګي کی چر دا سندره نو دغه سندره به نه دا به یو سوال مې زمونږ چر لکه مونږ بدل جواب درکو چې دا کما سندره وو اغا گورا حسن لالا قسم میں چستا نندار ٹی وی سمرا کتون کی دی اور دن کی دی نو خیر زم چ دا سوال با غوی پرو دو غوی پ کمنٹس کرا تا چ کم دے دا وے چر دا کم سندر سا دا سوال کے چرتا کی زمانہ کے اسی جواب در کم نو بس کتا را کڑو بس بیا خو خبر نہ ٹھیک ہے بالکل گرانو مینوالو کتون کو دی وقت حضرت افغان دیش پیلے ہم غگوی زکه چې د شپونکی زندگی داسې وی چې هغه سره بش پیلے وی یا ور سره پسند کی ریډیو وی نو د دې سره د ریډیو هم وی خو نن د ډیره بد قسمتای نه ریډیو نه دی راوړې شپیلے ور سره ضرور ده نو دا شپیلے به تیور په دې کې چې کوم سندره وي دا پتا سو باندې سوال نه چې دا کوم سندره وي جی ٹھیک شو ٹھیک دارا ته وایا چې په دې غرونو کې وختي زه او کیمرامن راتللو نو موږ ډیر زیات یې ریدلو آیا تاسو چرته کې داسې یره محسوس کړی دا کنه چرته اوسه پور حسن لالا دلته لکه یره ترخه خدا سي خاص نشته دي خو عام لکه نوې کس چې راشي کنه نو اسې دا ځنګل دی بوټي دی انسان په کې یره محسوسې او بل موږ چې کم دی نو دلته د سینې یری وو هغه ځکه چې موږ سره په دې غرونو کې چې کم دی قانون شته دی لکه مطلب سیکورټی والا پولیس دی دا غو چوکۍ دی نو موږ ته داسې لا تر اوسه پورې کوم داسې تکلیف نه دی میلاو شوی کنه او چې بیا مخامخ انسان دی چې څه تکلیف راته میلاو شي نو موږ هغه سره په لاین باندې او هغه سره زموږ نمبر دی هغه موږ سره دی نو موږ هغه ته به چې کوم د اطلاع ورکو او هغه زموږ مرسته لکه کوي دی یعنی تاسو دا مطلب دی کڅوک د بهر ناراضین دلته دی خډاډه راځي او واو خو لکه دا مومن دی جنسی چې کوم دا کنه دا دل ته ډیر خلام شته ډیر یو نزارې دی الله پاک یو خسته خلام د سیمه تر اکړه د غرونه دی بوټي دی ځنګلات دی نو دل ته چې کوم دا سی کوم ملګر اصل ګره راځي نو هغه ټول دل ته راتلی شي خو ډاډه زړه باندې راتلی شي ماته تل کسنګ چې وی دی دل ته زمون سره قانون شته حکومت دی پولیس دی دا راته وای چې د دین علاوه نور څه کاروبار کوي د دین علاوه خو چې کوم دی اصل لاله زمون د سی کاروبار نشته دی او زما سره یو دغه شته دی دا زرنج څه د لوډر چې په کوم ورځ کوری ما د غیمنو بیا د بازار ته وزم نو په غیمن چې کوم دی نشل دته مزوري ځان ته کوم مطلب اسی نه کینې خامہ خاص کار اسی نه کینو لکه نن سبا وخت ته کدا سو ګور نو اسی ناس ته چې کوم دی دا نقصان دی کنه منګای د په دې عمل کې ډیر زیاته ګرانی ده نو اسی ناس ته چې کوم دی دا نقصان دی او بای چې مونږ ټول عوام چې کوم دی د پاکستان سمرا خلک چې اسی ناس ته نه کوز کچ اس ته اسی ناس ته چې کوم دی دا سټیم ځای کول دی صحیح صحیح چانه مې ورېدلې وې دوی ټاپیم ډیر زیاته خولي او نو ما غو لکه څنګه تاسو ته چوڑان دی ویل ټاپي خو خود کو نو هغه ځکه چې غار دی کنه او په غار کې بنو د زړه بڑا صبح سه نو ټاپا بم کې او شپې لای بم واخیا او اکثر ما سره ریډیو هغه ما ورو نو په غار کې لکه یوازې سړی نو چې یوازې هغه به خمه خلا لازم سوې ځان سره کنه که یو سو ټاپي زمونږ دی کتون کو ته وکي نو ټاپي به وکم ولې نه خو زما چې دسي خسته کولی ترنم کې لګوم چې د مرګري دی مزام دغه په ترنم کې غواړم کنه دسي ټاپي خو اوس ما دی کیمرامن لم راځي خو لکه زو غواړم چې دسي ټاپي ته وکي
چاغه لک ترنم کی وی خولی انداز کی خولی آواز کی وی نغه بنند تاسو نو او بالکل لسان لالا ټپی ورته وکم وای چی بنا یارا درجګم کای شیرین یارا درجګم کای او د زړکم اسنه می بورا ګلو نو نینا درجګم کای اے زما د غرونو خلق خوخ دی درجګم کای شیرین یارا درجګم کای او نه خبر جندی نه لوزنه مات وینا درجګم کای شیرین یارا درجګم کای هی د زړکم اسنه می بورا ګلو نو نینا درجګم کای ایک چار باپ غی کی راکو درج گام کائی شیرین یارا درج گام کائی ہو دزڑ کم اسنا میں بورا گلو نولنا درج گام کائی اے سوک چید چاد باغ چی گل شی درج گام کائی شیرین یارا درج گام کائی یا مناسب ندا چی سکڑی پیتی روینا درج گام کائی شیرین یارا درج گام کائی ہو دزڑ کم اسنا می بورا گلو نوڑینا درج گام کائی یا دغرپ سر لاٹین پڑکی گی درج گام کائی شیرین یارا درج گام کائی او ماتا خکاری گی مسافر وطن لزینا درج گام کائی شیرین یارا درج گام کائی ید زڑ کم اسنا می بورا گل نوڑینا درج گام کائی شیرین یارا درج گام کائی او د زڑ کم اسنا می بورا گل نوڑینا درج گام کائی حسن لالا امید کوم چې ټول ملګرو به دا خوښوي یقینا زکه چې ډیر خوله आवाज ډیر خوله انداز د غټري بده ټول کتونکو خوښوي وي حضرت افغان اخیره کې بس سم میسج ور کول غواړي زکه چې دی وخت کې بلا مینوال بلا کتونکو ستا आवाज وي نو حسن لالا میسج خو بدا ورکوم او پیغام کنه لکه تاسو ته چې ما د پروګرام په سر کې څنګه ویلې چې زمون زندگی خو لري ټولو ته پته ده چې د شپونکو زندگی سخت دی کنه په غرونو کې زندگی یو مطلب ځنګلي یو یو قسم ته ډیره سخته زندگی خو زه به د څومره د پاکستان څومره چې پښتانه دي کنه نو هغوی ټولو ته به دا یو پیغام ورکړم چې یاره راتلونکي نسل چې کم دی نارینه زنانه ماشومان پیغلې هغوی باندې تعلیم وکړي ځکه چې را روان وخت چې کم دی دا د تعلیم دی دا د پرمختګ وخت دی ځکه چې مونږ چې کوم یو مونږ دا شاته چې پښتانه پاتې یو کنه د دې وجه ټوله کېدی دا شي چې یاره مونږ تعلیم نشته دی زمونږ سره هغسې سہولتونه نشته نو سہولت چې کم راځي نو هغه ټول په تعلیم باندې راځي نو زه ټولو ته دا یو خاص کوم پیغام ورکوم چې په خپل بچو باندې تعلیم وکړي په خپل بچو باندې کوم نه لاس نیونه وکړي ډیره زه تمنا نه کوم ډیره مننه تاسو استاد ناندار ټي وي چینل چې سمره مطلب کتون کې دی اوریدون کې دی او ټول ته سلامونه وړاندې کوم او به تاسو چې کوم دی ډیره شکریا ادا کوم او ډیره مننه کوم هغه ځکه حسن لاله چې تاسو دې دنګو دنګو غرونو ته دی چتو چتو غرونو دې ځنګل ته موږ دراله زموږ ته پوسه موکو او زموږ سره مطلب یو دا به ویم چې مرکه موکړه نو په دې موږ ډیر خوشاله شو ځکه چې شپونکې کته زه ګور دا نن سبا په د پاکستان چې څومره دغه د کنه پاغه کې ډیر لاندې طبقه ده هغه ځکه چې حکومت د دوی ته پوس نه کوي عوام د دوی ته پوس نه کوي خو موږ په ټاپو کې په سندرو کې شپونکې یادو خو دغه د شاته ژوندۍ نه خبر نیو چې شپونکې ته څومره تکلیفات دي څومره مطلب ستونزې دې کړاوونه دي کنه نو ستاسو د ننداره ټي وي چینل او ستاسو چې څومره منشران دي کشران دي هغه څومره کار کوونکي چې دي هغه ډیره شکریا او ډیره مننه ډیره زه تمنا حضرت افغان خوشاله اوسې چې موږ د خپل وخت قیمتي وخت وروستو یقینا دوی چې کوم خبره وکړه چې د شپونکي ژوندۍ هغه ډیره زیاته ګرانه وي او د دوی د تپوس پښتني سوګ وي هم نه الله پاک دې په ټول باندې خپل رحم وکړي او زه دغه یو خبره اخره کې کول غواړم هغه دا چې زما زندگی د شپونکې ډیره زیاته خوښوي دا غټه وجه دا ده چې دا خلک ځان له ژوند تیروي د غمونو نه بېغمه وي د منډو ترړو نه بېغمه وي د چا په کار کې کار نه لري خپل ژوند وي ډیر زیات خولي وي زما خپل باندې ډیر زیات خوښ دی په درمنو کتونکو که چرته کې تاسو هم غواړئ چې دغه ننداره ټي وي چینل دی تاسو میلمانه جوړ شئ نو هغې دپاره زمونږ دغه واټسایپ نمبر دی په دې باندې تاسو زمونږ سره رابطه کولی شئ تر د راتلونکي پروګرام پورې خپل ورور حسن زارلور کې اجازه تاسو چې چرته مو سیر روغ جوړه خوشحاله اوسئ دلی الله پامان